د کرکټ مینوالو په سلامونو مو هرکلی کوو، په دې هیله چې روغ او جوړ اوسئ. د کرکټ مینوالو، که مو تر اوسه پورې زموږ چینل افغان کرکټ اپډیټ نه وي سبسکرایب کړی، همدا اوس یې سبسکرایب کړئ تر څو زموږ د کرکټ له تازه خبرونو خوند واخلئ. موږ تل کوښښ کوو تر څو تاسو ته د کرکټ اړوند تازه خبرونه نشر ته وسپارو، تر څو ستاسو د کرکټ تنده پرې خړوبه شي. کرکټ مینوالو، لکه څرنګه چې تاسو پوهیږئ، کلونه وړاندې په پاکستان کې د سریلانکا په کرکټ لوبډلې باندې چاودنه شوې وه، چې تر هغې وروسته یاد هیواد ته بشپړ غړیتوب لرونکو لوبډلو د سیالیو د ترسره کولو لپاره زړه نښه کوي. خو کلونه وروسته د لومړي ځل لپاره زیمبابوې کرکټ لوبډله پاکستان ته دعوت شوله چې یادې لوبډلې په پاکستان کې سیالۍ ترسره کړې. تر هغې وروسته د سریلانکا کرکټ لوبډله هم یاد هیواد ته د سیالیو لپاره ورغلله. د دې تر څنګ پاکستان د خپل پی ایس ایل پاکستان سوپر لیګ پایلوبه په پاکستان کې ترسره کړله. ورپسې کال یې د پلی آف او پایلوبه هم په پاکستان کې ترسره کړله، خو سږ کال یې تر ټولو لوړ کار کړی او هغه دا چې سږ کال یې د پاکستان سوپر لیګ ټولې سیالۍ په پاکستان کې ترسره کړې، چې ډېر بهرني لوبغاړي هم یادو سیالیو ته پاکستان ته ورغلل. خو ځینې مشهورې سیرې بیا له پاکستان ته د ورتګ څخه منکرې شولې او پاکستان ته ورتګ یې د خپل ژوند په قیمت وګڼلو. خو پاکستان اوس په تازه اقدام کې کوښښ کړی تر څو نور بشپړ غړیتوب لرونکي لوبډلې هم پاکستان ته د سیالیو لپاره دعوت کړي، چې لومړی یې په خپل ګاونډي هیواد افغانستان باندې غږ کړی تر څو پاکستان ته د سیالیو لپاره ورشي او په پاکستان کې د پاکستان په کوربتوب د افغان لوبډلې سره د 3 شل ورځو او د 3 500 ورځو لوبو سیریز ترسره کړي. تر دې وړاندې هم پاکستان افغانستان ته په پاکستان کې د سیالیو لپاره دعوت ورکړی و، چې په هغه وخت د فیسبوک د کارکوونکو د سخت غبرګون له امله افغانستان کرکټ بورډ یادې سیالۍ لغو اعلان کړی وي. خو نه پوهیږو چې دا ځل به افغانستان کرکټ بورډ پاکستان ته څرنګ ځواب ورکړي. پاکستان کرکټ بورډ د افغانستان د کرکټ بورډ د مالي ستونزو څخه خبر دی او په دې توګه هغوی کوښښ کوي چې د ډیرو امتیازاتو په بدل کې افغان لوبډله پاکستان ته د سیالیو لپاره آماده کړي، تر څو په پاکستان کې په ټپه ودرېدلی کرکټ یو ځل بیا برحاله شي. راتلونکې ورځې به دا په ډاګه کوي چې یادو سیالیو ته افغانستان کرکټ بورډ آماده دی او که نه. یادې سیالۍ به د جون په میاشت کې د دواړو لوبډلو ترمنځ ترسره شي، که چېرته افغان لوبډله یادې سیالیو ته ورتګ لپاره زړه ښه کړي.